پاکستان دا وخت یو سیاسي بحران تیریږي. د پاکستان ستر محکمه دا وخت د عمران خان د حکومت لخوا د پارلمان د منحلولو د پریکړې په اړه د مخالفو سیاسي ډلو دلیلونه اوري او وایي چې په څو ورځو کې به پریکړه وشي. په افغانستان کې د اگست په 15مه طالبانو د بهرنیو ځواکونو د وتلو وروسته د پخواني ولسمشر اشرف غني منتخب حکومت د واک لری کو او دغه ډول افغانستان د اقتصادي رکود او سیاسي انزوا په مخ لاړ. پاکستان کې د هغه نه وروسته د حکومت سیاسي مخالفینو د پاکستان د صدر اعظم ضد یو ائتلاف جوړ کو او د ملک په مختلفو برخو کې مظاهرې شروع کړې. د یادونې وړ ده چې په 2001 کال کې چې کله د طالبانو حکومت ړنګ شو نو د پاکستان په خیبر پختونخوا کې د طالبانو سره د خواخوږۍ او امریکا ضد احساساتو په کارولو سره مذهبي سیاسي ډلو د متحده مجلس عمل په نوم سیاسي ائتلاف جوړ کو او دغه ډول حکومت جوړ کو. په افغانستان کې د طالبانو د راتګ او د امریکای او د جمهوریت د سقوط نه وروسته از ما په خیال په پاکستان کې هم هغه ګوندونه او هغه سیاسيون چې په پاکستان کې دننه د امریکای ضد احساساتو په نوم باندې سیاست کوي، هغه مذهبي ګوندونه دي یا وسته عمران خان ګونده، هغوی غواړي چې دغه احساساتو نه په ګټې اخیستلو سره په راتلونکي ټاکنو کې ډیره ګټه ترلاسه کړي. دا خبره بې ځایه نه ده. هغه ملکونه چې یو بل ته په جغرافیایي توګه نږدې وي د یو بل د سیاسي حالاتو د اغیز نه په مکمله توګه ځانونه نشي خوندي کولای، او بیا د پاکستان او افغانستان اړیکې خو په تاریخي ډول نورې هم ژورې دي. د ډیورنډ کرښې د پښتنو سیمې د افغانستان نه بېلې کړلې، خو د ژبې، مذهب او کلتور اړیکې لا هم پاتې دي. د افغانستان پخوانیو حکومتونو په پاکستان په پرله پسې توګه د هغوی په کورنیو چارو کې د لاسوهنې تورونه لګولي دي. پاکستان تل دا تورنه رد کړی دی، خو د نړیوالو نه بیا د طالبانو د حکومت سره د مرستو غوښتنې هم کوي. ځینې کارپوهان وایي چې پاکستان په افغانستان کې ځان دومره ښکیل کړی دی چې اوسې د اغیزو نه ځان نشي خلاصولی. نو افغانستان دا تبه ولې ده؟ مګر داسې ښکاري چې پاکستان هم د دې اثراتو نه آزاد نه دی. دا د امریکا کې چې هغه هل بروک 2009 کې یو ټکی استعمال کړی و، اف پیک، هغه خبره لږ داسې ښکاري چې راښکاره کېږي، ځکه چې پاکستان یو قسم ته د افغانستان کې چې کومه کشاله دا د خپل ډېرې طرح در نه کړی، بېخي دې کې داسې ورګډ شو چې اوس د دې نه بېلېدې شي نه. ما انګریزي کې د پر لفظ استعمالو، ما د یوناني اسطورو کې مایتولوجي کې دی البتراس، یو داسې توک غاړې ته اچول چې هغه بیا وځي نه. دا په پاکستان کې لومړنی ځل نه دی چې منتخب پارلمان خپله ټاکلی موده نه ده پوره کړی. د پاکستان په تاریخ کې یو ځل هم یو منتخب صدر اعظم خپله موده نه ده پوره کړی. نظرانه یوسفزئی، امریکا غږ، واشنگتن.